الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فصل لربك وانحر وقال تعالى لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى صدق الله العظيم. د قرباني د پسه او د حیوان د چرم غوښو احکام او دغه مسائل. افضل دا ده، بهتر دا ده، مستحب عمل دا دی چې د حیوان د قرباني د حیوان غوښې درې حصې کې، یوه حصه غریبانو مسکینانو ته ورکې او یوه حصه خپلو رشته دارانو قریبانو ته ورکې همسایګانو ته ورکې او یوه حصه چې د درېیمه حصه خپل اهل و عیال بچان دپاره کښېږدي. او که چیرې یو سړی ټوله غوښه صدقه کې غریبانو ته ورکې دا هم جایز دی، او که یو سړی ټوله غوښه خپل کور ته خپل اهل و عیال یې زیات وي خپل بچان دپاره کښېږدي دا هم صحیح ده، څه مشکل نشته په دې کې. بله مسله دا ده چې د قرباني د حیوان غوښې ذخیره کول، اسټاکول، ایښول دا هم جایز دی چې در څو پورې ږدي استعمالولی سي. دغه رقم وچول د قرباني د اختر د پسه که داسې موقع وي د لاندې موقع وي چې غوښې وچ کړي لاندې ځین جوړ کړي په دې کې هم څه مشکل نشته، جایز دی. خپله قرباني غوښې په خپله هم سړی خوړی سي، د قرباني غوښې و مالدارانو ته هم ورکولی سي او مسکینانو ته هم ورکولی سي. البته کم حیوان چې سړي منت او نظر کړي د نظر او هغه غوښې چې دي په خپله نسي خوړلی، هغه به پر مسکینانو باندې صدقه کوي، نه خپله خوړی سي نه خپل اهل و عیال ته ورکولی سي او نه یې مالدارانو ته ورکولی سي. د نظر او د منت چې نظر یې کړي هغه غوښې چې دي غریبانو مسکینانو ته ټولې ورکول ضروري دي. د قرباني غوښې غیر مسلم ته کافر ته هم ورکولی سي، هندو ته هم ورکولی سي. البته مسلمان ضرورتمند ته ورکول تر بنسبت د کافر دا ښه دي. افضل دا ده چې مسلمان محتاج ته د ضرورتمند هغه ته د قرباني غوښې ورکړي. دغه رقم د قرباني د پسه یا د حیوان غوښې خرڅول یا سرونه و پښې خرڅول یا لارې و دلبندې خرڅول یا چربي خرڅول دا جایز نه دي. که چیرې یو چا دغه شیان خرڅ کړل د هغه شیانو چې کم پیسې او آمدن دی هغه به برته صدقه کوي، خپل استعمال کې نسي راوستلی. بله مسله دا ده چې که چیرې په غټ حیوان کې څو کسان اووه کسان شریکانو نو چې کله حیوان حلال سو غوښه به په وزن باندې تقسیموي، دا ضروري ده. په اندازې سره غوښه تقسیمول اټکل سره تقسیم جایز نه دی. که څه هم هغه شریکان پر دې اټکل تقسیمولو باندې راضي وي لیکن په وزن به کوي، ترازو باندې به تلي، غوښه به تقسیموي. هغه ځکه په اندازه چې کوي په اټکل په اندازې چې کوي کیدای سي یو کې غوښه څه زیات وي بلکې کم وي نو په دې کې سود راځي. البته که چیرې په ځینو غوښو کې برخه کې هغه کښېښول سي لرې دلبند اینه سري او دا سرونو سر و پښې و ژبه لکۍ دا کېږدي نو بیا که چیرې د یو په اټکل باندې په اندازه تقسیم کې بیا جایز دی، ځکه هلته بیا خلاف جنس رالی نو د جنس په جنس سره تبادله نه راځي چې سود راسي. دا خو هغه صورت دی چې شریکان د یو کور نه جلا اوسیږي. که چیرې ټوله په یو غټ حیوان کې د کور افرادو یو ځای اوسېدل او هغه یو ځای ډوډۍ خوړله یا یو ځای غوښې ښولې په یو ځای استعمالولې نو د دغه خلکو دپاره بیا د غوښو وزن کول او تقسیم کول ضروري نه دي، ځکه دوی خپله ټوله په یو کور کې اوسیږي، د ټوله یې خوړلی سي، یو دا بل غوښه حیوان دا هم خوړلی سي، اجازت شته. لہذا په دې صورت کې د غوښو تقسیم کول ضروري نه دي. بل دا چې و کساب ته د حیوان د حلالولو او د ماتولو میده کولو په صورت کې غوښې ورکول یا پوست ورکول دا جایز نه دي، بلکې کساب ته به جلا اجرت مقرر کړي. د خپلې قرباني د پسه یا د حیوان غوښې خرڅول دا جایز نه دي. که چیرې یو چا خرڅ کړي دا حرامې دي، هغه پیسې په خپل استعمال کې نسي راوستلی، لازمي به دا پیسې یو مسکین ته ورکړي. البته که یو مسکین سړی د خپلې قرباني نه ده کړې یا خپله قرباني کړې ده خو بل چا هم ورله غوښې راواستولې، پسه یې ورله راواستوي، د غویه غوښه ورله راواستولې، اوس دی دغه د بل چا چې ورله راستولي دي دغه غوښې خرڅوي، په دې صورت کې خرڅولی سي، پیسې ورته جایز دي. دغه رقم که چیرې د اختر څه مخکې یو سړی وفات سو هغه قرباني واجب او هغه وصیت وکړي چې زما د مرګه بعد به زما قرباني کوي. اوس وارثانو قریبانو ته دا حکم دی چې که چیرې دوی د خپله ماله څه تبرع کوله
هم جایز ده. او که چیرې د مړي د ماله څه کوئ، د مړي د میراث څه کوئ، نو شرط بیا دا دی چې د مړي میراث به دونه وي چې په درېیمه کې د ده قرباني کیږي، چې د مړي د میراث کې درېیمه حصه کې د قرباني کېدله او د وصیت کړی چې زما قرباني وکړي، بیا به په درېیمه حصه کې کوي. او که چیرې د مړي دونه مال نه و پاته چې په هغه کې د درېیمې حصې قرباني و اختر وسي، نو بیا ضروري نه ده پر وارثو باندې، پر ورثو، پر رشته دارانو باندې چې د دې مړي د طرفه قرباني وکړي. البته که د خپله طرفه تبرع وکړه بیا جایز ده. بهرحال که چیرې د مړي دپاره د ده د وصیت مطابق د ده د ماله څه هغه وسي، قرباني وسي، نو په دې صورت کې به هغه ټوله غوښه به او د هغه پوست غوښه دا به څوک نه خوري، دا به پر مسکینانو باندې صدقه کوي، غریبانو ته به یې ورکوي، په خپله نسي خوړلی.